معاذ رضي الله عنه فرمائي كنت رديف رسول الله ده نبي عليه الصلاة والسلام پس شاته پخرم عن ذنا استم اغمخ كيو زشاته ونحن نسير مزلم كوروان ومال يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار سعجبة بوسوك يا رسول الله عليه السلام دسي عمل رات وخايا چه جنت داخل شم او دا جهنم نلري اوران دي پاتشم تا جماعت کی چه منگ ناستیم دي دا پار ناستیم چه جنت داخل شو دا ور بچ پده طلب راوتیم رسول الله عليه السلام ورتفرماي يا معاذ لقد سألتني عن عظيم دير عظيم الشان خبر دي ونتبو السلام تأخذ سي أسان خبرنا دا جنت تتلل أو دورة بچ كدل قد يبان يخو جون وقف شطول جون بتيره وإنه ليسير خبر غران دا خبر اللوية دا خو أسان دا على من يسره الله چاہتے اللہ آسان کی اللہ ہی آسان اولیش واورا تعبد اللہ دیو اللہ عبادت بکے من پا دی درس کے ترجمہ کے بار بار وایو ہر نبی چی راجی سوئی یا قوم عبد اللہ یا زما قوم یا واللہ تسجدہ وکی دیو اللہ پنامہ نظر منخت شکرانا صدقی خیراتو نور کئی پریدی دو لسمی یو لسمی اخری چار شمبی در رجب کنڈی در جمیش پی فلان کئی در یو اللہ پا نام ورکلو کئی عبداللہ ولا تشرک بهی شیئا واور در جنت دپارا اللہ سرب شرک نجوڑے شیئن اللہ ذرا شرکم نمانی ذرا آگے توائی چھ پلاس کی نشیرانی ولے اور روشندان کی چھ کلنوری اور غزرے را روانی پستر گخکاری دم را شرکم اللہ نمانی نو دا شلگزے بسنگا اومانی دا چلگزے بسنگا اومانی اور دا دم را بوتان بسنگا اومانی اور دا دی جماعت نرا لوی لوی گمبد بسنگا اومانی شیئا زرم نمانا ولا تشرک بهی شیئا زربم دا اللہ سرن شرکی بل دا دین پس وسم لا وطر و تقیم الصلاة وسم دی منس قبلی گی منس کوا و تؤتی الزکاة زکاةم ورکوا زکاة سر وسن درامی شروع شو درامی مسلمانان زکاة نورکی منگ تے پتہ دا زکاة سوک نورکی کہ زکاة تو نے چاورکا ولے مسلمانانو بدا حالت نوے نورکی زکاة تو نے نبدا مدرسو دا بدی ورزیوے و تؤتی الزکاة و تسوم رمضان رمضان روجو نیسا و تحج البیت حج بدا بیت اللہ کے چیدی وسکے دا ثم قال دیر خوک حدیث دے ورتوی انا ادلک على ابواب الخیر دا خیر دروازی دے تنخم چکم دروازہ باندی ورزی بس خیرونا و خیرونا در باندی برا وری گی ہوئی ولی ندا دا خیر دروازی بکمی اصوم روجہ دا خیر دروازہ دا خیر دروازہ دا تلاوت پا پکیوکی دعا با دی قبلی گی صدقی پا کی پسو چند دشولی فرس پا کی پسو چند دشولو نفلو نا پا پرزو بدل شو اصوم جن روجہ ڈال دے ستاو دا گناہونو پا منس کی وصدقہ دا خیر بلا دروازہ صدقہ تطفئو الخطیئتا کما یطفئو الماء النار صدقه دی ورکولا
گناہونه به دې سمړشي لکه په اور چې وبواړې عمرش گناہونه به دې ونه سيزي په سباندې په صدقه باندې نه صدقه به څوک ورکي هغه سړی به صدقه ورکي چې یو یې کور یو پنځه نورې بنګلې وي او لسو سره موټرې همون خو دې اړیکه او موږ به ولې صدقه ورکوو صحابه کرام اصحاب صفه به جومات کې ناست وو مسافر بے کورا طالبان ویلی بے منگم صدقہ ورکو غرل بلانل لرگی بے وکڑل گیڑے بے جوڑ کے بازار کے بے خرس کے دا اللہ پنام بے صدقہ ورکڑ غریب مسلمان وی چی نا صدقہ خود اجی سے اپکار دے دا سرمایہ دارا دا تاجر دا دکاندار چی پلاٹونے وی پلازی وی مارکٹونے وی تا پا سلو کی پینزر روپی صدقہ نشی ورکولی پا زرو کی سل نشی ورکولی صدقہ باندی گناہونا وجلے کی گی مرش او بیا پا رمضان کے وی رسول اللہ علیہ السلام با دیسی صدقے کولی پا رمضان کے اجود من الریح المرسلہ رسول اللہ علیہ السلام با دمر سخیش پا رمضان کے لکتیز سلی چی روانی او ہر سی پا مخکڑی رسول اللہ علیہ السلام با دا ہر سی صدقی کو خدا صدقی دا آگر سوی قرض بے راغستا و صدقی بے کو والصدقہ وصلاة الرجل دا خیر درم دروازہ من جو فی اللیل منزکا خود شپی پا آخر برخا کی تحجد کال یول اسمیشتی تی محرومه ولی دکان کاروبار مصروفیات نا وقت او دکی دل بانیم دل رمضان اللہ یو مقرع وسته پیشنمی تا خواستیم پاسو تا پیشنمی دا پاسی دلو نا لس ملت سر پرامخ کشو لس او دسو کی انسان او دو رکاتا منزو کی رسول اللہ علیہ السلام فرمائی کم مسلمان چی دا شپی پا آخر برخا کی دو رکات منزک خزا و خاون را پاسی دل لم یکتبا من الغافلین اللہ دا دوانا دا غافلانو نبہر کرل پا ذاکرینو کشمار شو اسیم را پاسو اسی نا چی پا دی خیرن خلو باندی و پناول اللہ سنو باندی طعام تکینو چی او دس برستکو او دس اول دو رکات بیا پیش نمی چی دیر وقت پیو لگی پینز ملت با پیو لگی و صلاة الرجل فی جو فی اللیل دش پی پا اخیر ایسا کی منز دا خیر دروازه دا ثم قال تتجافى جنوبهم عن المضاجع دا آیات رسول اللہ علیہ السلام دا مومن ڈڑا پا بسترہ کی ڈیرہ نلگی گی ڈڑے دا بسترین جداوی ثم قال بیارا توی روان دی مرگری دی معاذ شات ناس رسول اللہ علیہ السلام مخک ناس رسول اللہ علیہ السلام جن طول دعوت جماعت کم درس پسور لی باندیم درس شروع دی بس سفر کم تقریر او درس شروع دی ورطوی معاز الا اخبرک برأس الامر کل و عمود و ذروت سنام معاز دی طول کارون سر دی کارون ستنا او دی کارون اوچت غنڈی او دی غر سر دادتا نخیم مالیا رسول اللہ وخایا رأس الامر الاسلام روجا صدقہ رمضان حج منزونا زکاتونا با علا قبول شی الاسلام چی سڑے مسلمان دے بازار کی بازی دسترخانونا زمان سکانو ارونو لگاو لینی ارونو تزکوائیو چی وطنی ارونم دی پا اسلام کی مرونا نیدی علا قی ارونا چی وطوائی اندوانو لگولی دی سایانو لگولی دی افتارے ورکے خلکو لرو جماعتے پا ہر مزار او زیارت کم لنگر شروع دے خلکو لرو جماعتی ورکے دا کارونا با علا قبول شی الاسلام دا سر دے چی سر نو
بدن ته خلق مړه وای لا شتوي الا به قبول شي د دې ستنه الا به دا چې ټینګ شي د اسلام و عموده الصلاه منځ بکه په خلقو رو جماعت خوري افطارونه ورکه خلقو کر صدقې ورلېږي منځ کوا د بلمازه نه الله نه قبلې و ذروه سنابه د دې هغه غونډۍ چې ورته ور وختلې ټول علاقه به د تخکار سیلونه به وکړي الجهاد فی سبیل الله غونډۍ د الله په لاره کې جهاد دی ملکونه به وویني دنیا به فتح شي بیا راته وایي الا اخبرک بملاک ذلک کله نیکی خو ډیرې دي خو روزانه چې کو رانه الوزي زموږ نیکۍ وزرې کړې دي وزرې کله د ریا وزر ورپورې وشي رانه والوزي کله ورپورې د نوم وزر وشي رانه والوزي کله د بیمانۍ وزر ورپورې وشي والوزي نورې قسمه قسمه وزرې کوي زموږ نیکۍ موږ سره نه پاتې کیږي رسول الله علیه السلام دته وایي د دې ټولو نیکیو راجمع کوونکی خزانه چې تا سره پاتې شي تالا چې د نوانو لوزي بندې پاتې شي او تیرا ګیرې دا نیکۍ به څنګه پاتې کیږي فاخذ بلسانی وایي ما ته وایي دا ژبه لږ راوباسه معاذ ژبه راوویستله رسول الله علیه السلام وایي زما دا ژبه ونیوله چې دا ټولې نیکۍ په دې ژبه کنټرولیږي او د دې د لاسه تباه کیږي فاخذ بلسانی زما ژبه راوی وای راته وایي کف علیک هذا دا بندکه دا بلا بندکه دا بلا وتړه دې وطنونه وران کړل دې ملکونه تباه کړل دې ژبې دشمنۍ پیدا کړې دا ژبه د خلکو دپاره بلا جوړه شوې ده دا ژبه بنده که بنده وایي ما ویل یا رسول الله انا لمؤاخذون بما نتكلم به ولی په خبرو به م الله موږ رانیسي خبرې دي که نه خلک وایي مشغولتیا وه سات تیری و خبرې دي مړه څه وجلې خو مې نه خبره مې کړې ده مړه داسې خو مې نه دي کړې خبره ده که نه په خبرو به م الله رانیول کوي خو خبره ده که نه سړي پورې خو نخلي نه خبره ده کور خو وران نش خبره ده که په خبرو به م الله موږ رانیسي رسول الله علیه السلام راته وایي معاذ ثقلتک امک یا معاذ ستا دې په تا باندې مور بوره شي مور دې درته وجاړي دا د عربو خیره نه ده داسې هغه د ژبې یو ټکی دی لکه موږ وایو خوار شي یا خوار مشي دا مقصد هم نه چې دا سړی دی الله خوار کړي دا یو ټکی دی ثقلت ک امک مور دې په تا بوره شي یا معاذ وهل یکب الناس فی النار على وجوههم او على مناخرهم الا حصائد السنتهم معاذ تپختنه کې چې خبرې دي په خبرو بم الله مونږ رانیسي واورا جهنم ته الټا پړ مخي چې سپیږمې او پوزې ماتې شي هغه انسانان غورځېږي چې ژبه غلطه استعمالېږي دا لو کوي لو دا تریشل کوي دا نیکۍ ختمی قیامت ورځ به رسول الله علیه السلام فرمایي زما داسې امتیان شته رابش نیکۍ به دومره نیکۍ وي که امثال جبال تهامه د تهامه غرونه مشهور په دنګوالي او غټوالي کې دومره نیکۍ به کال کې دوه درې عمرې شته کال په کال حج کړی دی نیکۍ او نیکۍ او نیکۍ تلاوتونه
منزنا روجي اتكافنا سمر اعمالي كريدي داني كيبي نيكيبي قد ضرب هذا سريبر اباس يا الله اجسيب خو اجسيبو خدر سخ ظالمو بيساو سروا زوري لرا کاروباری مضبوطو بچی ڈیرو یو رزی بچو تیو ویلی رائے کاغی پا دیلا رکی اسی بی سیو آلما خبر رات معمولی بانک لقد ضرب حاز زی والیم و مظلوما وی وحلی سڑے او وحا وحل لکوم وحل دکڑی دی دپا کس خیر مندک پیسی اخلی اللہ دلتا پیسی نہ چلی گی ننواتی نچلی گی عزرون نچلی گی سغواری اللہ دیرہ جنہ کری دی یو دو حجنہ تی غوارم علی ماف کوم اللہ با دا حجر آوالی غلب ورکی چھ تی پا دی باندی ماف کا ماف میں کہو حج زماش کڑے دو پیسہ دا دو لگی دا شوگیری اغو کڑے التا تکلیفون تیر کرل تیر کرل خود حج اجر و ثواب مظلوم واغستا بل مظلوم براشو بوی شتم هازا اللہ کنزلی دیری کولی جب انو خلی پوری سپیت تڑلیو ار وقتی با بس کنزلی پیغور رتل زما خو وست نکی دا ما با تسویلیو دا کنزلو دا پاس بے وحلم چا غواری اللہ نے کئی غوارم مال عمر راکا عمر باغل ورکی مال تلاوت راکا اکل مال هادا دا طول رسول اللہ علیہ السلام بیا فرمائی دا مفلس دے مفلس چاہتا وی چنے کئی تلاری حقوق والا خلق دیر دی دا اگوی گناہونا با پی وروا چای او تبابش نو دا اغت ریشلی دی زمانگ سر دا جبے چیزا زمانگا دنے کئیو لو کئی لو گناہونا ہر گناہ انسان تبا کئی نیکی دی دیری وکلی جب کنٹرول کا رسول اللہ علیہ السلام نے اس صحابی تا پوس کئی